سلامونه نیکې هیلې احترامات د افغانستان د خپلواکۍ 115 کلیزه مبارکي تاسو ټولو ته وایم. خدای تعالی دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ، د صحت او د عافیت جامې پر تن وي. استادان ناست دي، خبرې ډېرې نه کوم. غزل وایم چې د یو نوي ژوند د آغاز وکړه راجګ شه، ته راواخله څو سپېڅلي قدمونه، د منزل اوږدې اوږدې لارې م وهلي، پناه کړي مو تر شا د جګ جګ غرونه. د منزل اوږدې اوږدې لارې م وهلي، پناه کړي مو تر شا د جګ جګ غرونه. ازادي مو د سرو وینو په بدله وه، ترې قربان مو کړه بلا بلا سرونه. ازادي مو د سرو وینو په بدله وه، ترې قربان مو کړه بلا بلا سرونه. ارمانونه امیدونه د کړه خاورې، څه دې ورېبل دا سوي سوي زړونه. مسافر صاحب که همداسې وو همداسې سره جوړو، تر ګریوان به مو بیا نه راځي لاسونه. که همداسې وو همداسې سره جوړو، تر ګریوان به مو بیا نه راځي لاسونه. تجربه له تجربو نه را حاصل کړئ، خویدلي مو تر مخ لوی قدرتونه. یو ملنګ لکه خامار په سنګر پروت دی، نه مني د چا اختار او نه ګواښونه. یو ملنګ لکه خامار په سنګر پروت دی، نه مني د چا اختار او نه ګواښونه. د یو چا د نالیدلې مینې زور و، ورته یې وویستلو ټول واړه غاښونه. لنډ غوندې نظم هم څه مې نه دي لیکلي، مصروفیتونه ډېر دي. هم ویلې ډېر په دې ډېر وخت کې ډېرې غونډې وې. زما غمجنې عزتمنې قدرمنې خاورې، بیا دې راوامه وړه په دا سپینه لمنې خاورې. 100 واره ښه د دردونو او تکلیفونو لاندې، غلامه مه شه د هېڅ چا د قدمونو لاندې. زه دې په اور وسوځم، تا نه دې لوګی لوګی شم، ته دې پر ځای وې زه دې ځای په ځای سم. راته یې وګنډئ دا سیرې ګریوان پوره کوي، پر ما ثواب وګټئ. زما دا یو ارمان پوره کوي، حلال مې کوي، چاړه مې په مرۍ راکش کوي. پر ما یې خور کوي، پر ما شال د ازادۍ راکش کوي. حلال مې کوي، چاړه مې په مرۍ راکش کوي. پر ما یې خور کوي، پر ما شال د ازادۍ راکش کوي. چې بې وادې شومه تړونه، خیر دی ما وبخه زما بې وسۍ زما ژوندونه. خیر دی ما وبخه زما بې وسۍ زما خفګانه. تل به داسې نه وي، یو ورځ به نه وی شي ګریوانه. تل به داسې نه وي، زه باوري یم چې په هر میدان به رنګ راوړې. لکه رباب به بیا په خپله سینه ترنګ راوړې. خاوره عزت وي، خاوره مور وي، د چا خاوره وطن خو کور وي، وطن ګور وي. خاوره عزت وي، خاوره مور وي، د چا سنګل ورته پیغور وي. د غلامۍ ژوند پرې سور ور وي، چا چې مزه د ازادۍ سکلي وینه. توجه نم نړۍ مننه. چې ډېر مې وپوښتل چې ولې په څه باندې، خو تر اوسه مې پیدا نه کړې ځوابه. پښتون ولې له پښتونه وژل کېږي، خدای خلاص کړه زیاتې مونږ له دې عذابه. زه یې نه لولم تر ما یې مه راوړئ، زړه مې تور دی د ژوندون له دې کتابه. ترهګر او دهشتګر دې معرفي کړم، چې راخور مې کړې په مخ باندې نقابه. لکه وږی خامار هېڅ نه مړېدلې، څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه. انقلابه د دې قام د پاسېدلو اذان وکړه. دا ویده نسل راپاسه وله خوابه. د شعر ژبه د جاري ساته تر پایه، پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه. او ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر وا. د شعر ژبه د جاري ساته تر پایه، پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه. ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما، په والله که یې زغملی شم ترابه. ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما، په والله که یې زغملی شم ترابه. صداقت دې اوس هغه صداقت نه دی، بیچاره سخت غورځېدلی دی له تابه. سیاست دې نه چلی پر مونږه، واکداري دې نه کوي، نړۍ دې زمونږ داخلي چارو کې لاس نه وهي. که ډېر شله وي خو رامخته یې کوي، ځواب دې راکړي د دې 40 میلیونه خلکو. 40 کاله حساب دې راکړي، څه یې په نرمه لهجه، څه یې په چل ولو خوړو. په خپل سیاست سره یې مونږ پر یو بلو خوړو. دوی په خوله تیز دي، په دې ورو خبرو یې مه تېروځئ. زما او ستا تر مخ په څو خبرو یې مه تېروځئ. څو ګل څه شول چېرته لاړل، ذکر وکئ، فکر په کار واچوئ. خیر دی لږ څه فکر وکئ. دا خورسنډل او مورسنډلو نه څه نه جوړېږي، یو بل
ګواښل کنځل کولو نه څه نه جوړېږي. دښمن د یو موقع په تمه ناست دی، ویښ سی ګورې دوی سره جوړ دي دا موتایي غواړي موږ ښکار کړي. دا ځلې جنګ نه د ټوپک نه د تیارې جنګ دی، دا ځلې جنګ اقتصادي دی، د پیسې جنګ دی. دا جنګ ستونزمن دی، دا جنګ فکر او کله غواړي، لږ شانت او لږه غواړي، تند او خله غواړي. د خپل د کور په دې دیوال به بیا هړتال نه کوئ، د بل پر حق په بیت المال به بیا هړتال نه کوئ. پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ، غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن نه موږ ونه کړې ګټې. پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ، غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له موږ ونه کړې ګټې. لکه شاهین د دغه لویو غرو تر شا راجګ شوم، ما د یو نوي ژوند آغاز وکړو، زه بیا راجګ شوم. مرګ مې قبول دی، هغه نه چې په پالنګ کې مړ یم، هغه منم چې په وطن جنګ او جنګ کې مړ یم. په دې ډاډه یم چاته پړ نه یم، پښتنه وکئ که په وطن مړ یم مړ نه یم، پښتنه وکئ. ځان ملامت کړم که یې روس او امریکا نه واخلم، د پروني تیر شوي جنګ تاوان له چا نه واخلم. لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روږدي کړلو، د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي. لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روږدي کړلو، د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي. د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو، د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو. لرګی یې وسوځلو چا، سکروټه یې چا واخیسته، اوبه د چا دي هی هی ګټه یې چا واخیسته. دا وطن لرګی یې وسوځلو چا، سکروټه یې چا واخیسته، اوبه د چا دي هی هی ګټه یې چا واخیسته. دا وطن وسوځلو چا، لمبو ته چا ونیو، تنده یې چا خړوبه کړه، اوبو ته چا ونیو. زه د نړۍ تر ټولو ستر لوی قهرمان لښکر یم، زه د عمر ابن خطاب پسې روان لښکر یم. هر یو کافر لره سور اور یم، اوبه به نه شم، زه د علي د مټو زور یم، اوبه به نه شم. که شاعري مې د اټک د ازادۍ سبب ونه ګرځېده، خدای شته لیکلي هر یو بیت نه مې لمبې پورته کړي.